دوی د کور نروزی سبق منه ته باندې دلته کې نشي کې نو څونه خپل خپل ځوانان دي یاره دا به کم کم یو مونږ وایو یاره ضرور د تعلیم مختب چراشه او د راینه نه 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 ڈک ڈک
الرحیم امید درو ان شاء الله چې تاسو ټول باروغ جوړه بل زمون د ویډیو دا مطلب نه چې موږ ټول یا نشیان یا سیګریټیان نه الحمدلله زو او زما د ملګری هم سیګریټیان او نشیان نه بل دا ویډیو موږ د دې مقصد د باروغ لا چې دې کلی کې یا به ټول پاکستان کې څومره سیګریټیان او نشیان دي مهرباني وکړه سیګریټ هم پرې دا نشه پرې دا انسان زندگی ختمه او بل زمون د ویډیو مطلب دا دی چې دا نشه مشي او دا چې نه پرې السلام نہ دیکھنا کرو یار.